Jau mašaur jau Brock Lesnar dhe. Na, na, John Cena. John Cena, John. دوار ترزا من دی خو یو انگلیش فیلمونو کی کار کئی یو ریسلگونو کی کار کئی خیو ہولیوڈ کی جون دی باٹا پر جا نو مالا ماں دا ریسلنگ دا سکتلو آدیو چی روسا میو کتا دا ٹول دروغ دی مال دا پسکن زامنو زمان وقت سی بیس آیا صدامم صدام هم ریسلینګ کوي هغه ولیدا د ریالټی ښکاری ته سړی اوچت کړو ځمه کې لراوا ته دی به مار پاس یې ته مال راواله خو زنه اندر ته دا وې مو دې لري پسکن ځامن ټول موږ دوک کړو د مړا څنګه درو دی خو سم څنګه درو چې موږ دومره کټ ټول راولو نو اوسه پر غوسه دروغ نشو مال خو ول خو یې لنګ دروغ دی مړا ولی دروغ دی نو موږ دې کټ مړا ما ویډیو غانې وکټ دی یار موږ خو هم دې کټ ټول راولو صبر غو دروغ نشو آدھے بر ریسلنگ کے مانا جیری پلیز نا ریسلنگ زم کو ماما ریسلنگ کو جیری سم شا جیری پلیز سنے خبر مکو پلیز یار ریسلنگ درتے ادو مزہ ڈبلیو ڈبلیو ملگرو ڈبل ٹیپ دوم رو گئی چھ تسار ہے او کی صحیح دا تسار ہے جو گرے دماغ کر رہا ہے تسار ہے ہر شی کیم تسار ہے ڈبل ٹیپ کی چھ تسار ہے او کی چھ تس تس کی VIP tasare Dubai most welcome yeah Jerry khula kola padishwa wale tasveer dewan khato na den khatam sada pa khani chani wi na ma no gogin to pa kadi to gora da ur gazo ta mobile ke masla da na mobile ke masla na mobile ke masla na tool sahi di ho main de di to gore yo gok event free chore khawre bala da sahi khara sham جو سره دې ته وګوره نو دا وګوره ستاسو خلا کوله نور صحیح دي دا وګوره ستاسو خلا په یو ځای پاتې شي ریکارډینګ لته وکم ریکارډینګ نه کله کله کیږي دا ما سره کیږي مړ یار لره کار یار دې ته وګوره جری دې وګدا دا په دې ته وګوره ختم نو سکه بس صحیح ده کنه یار نو ته وسه جمعه تم بوزي قران کا تم راته خو صحیح شو ما نه مسله تا کی دا یار سره اوکے خان تھینک یو جان تھینک یو نور سره یې تازه وری ولل نه خلاصې تازه تازه راغره هاو کنا نن ما دا تازه نه ډایرکټ لای پراله مور شمار نه لوګو غټ روا دی الله الله او ویلکم الله الله وای ویلکم سره مته دا مری ولی نه خلی مانس کې ته چرته بریک مری کولی سټ کینګا کلچ کلچ بات لی دی او سکریچ سکریچ نشی سکریچ نشی درا صدام په आवाज کې لکه سکریچ نه شته دی نه نه دما وا درون درا په لکه او شوتی انزی دم داستا نه لشته د زړه له درد باندې شالالا ایک الله ډبل کولاو کې صحیح ده پاند کولی مالګورو ډبل 1000 خبر 1000 دوستانو ته دا وان تاسو ښه کولاو کوي سړی خوشاله شي هله کې 1000 وای دا سو شو 1000 مړه ټیک ټاک څخه چې جوړ کړی دی یار زما اوس بل څه شروع شو وی نشته ستارم وګراله څنګه ودی اے صدا ما ویشتو نه سلام تم روشتے دا دې سینه کې شیطان دې په مغزو کې میچې دی او کې دې ګیم دې سره کنټرول کړ او لاله شیطان ګوتې ورکی ته خو دومره غي چشمه واچو نه اورې کنه کوم دې دا کوم چشمه مې چولې دې او بیگ دې ځان لا وستو خیر ده خیر اسې شي بیگ او خیر خیر دوغه دا تاسو سره ماشومانو به ګونه اخلي مړه نو فیش او نیم څه د پیرا نه واغستې آی لایک ات نو دا وا نو دا سلا دا نه پچړو واله دی وادي ری دو وادي د می بوتان ما نه نو دې به کیسه اتا اچ کې دې سید خان دې سامان وړي کنه
دغه سدي وای واو تو خیر ائی لائک اٹ داسه بډه بي دي لړاکړه ولي جيم نون يي چشمه زبردست لري چشمه چشمه دا دند جنہ کو دی وسوهه نه نه تا ته ما وی چانور جنہ چشمه والا سره بنور مخیخ کاله هته نه اله نه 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 راغوتی دی نور جو چشمه رشتہ چشمه ولی ولی چشمه رشتہ ته خوان کې چشمه سید زبردست ماش دا چشمه نه خې دی انور وسره صدامه لیډیز والا دی دا میا جنې لا واغسته دا بوتان الا وز دا خبر شروع کین جنې جنې لاندې لګی نا نو بوتان خو دې واغسته خو دې سکول بیک کړي ولې بند کړیو دا د سکول بیک نه دا سړی زوی شه دا د سکول بیک دي سی دا د سکول بیک دې دا بعده به ګناه کړي الله دا په کې زب نورزی لغا چولې بنین نه چولې زوی مګه دا مې دکاندار نو شي نه راوړي تو کدا بیک پورا خو دا سه بیګاله په دې سره غاړه په غاړه ودی کېږم روپې مې پاتې وای نو سه خوان دا بو اے اے د دې سنوم دی افریقا د راشه سعید ز سبا درزم کسان د جرمنی ترازی وو ودرګستان نمبر ما سره وو ودرې نمبر